السلام علیکم ویلکم ټو کورس سیریز زم تاسو انسټرکټر محمد علي. څنګه چې تاسو ته پته ده موږ د مایکروسافټ ایکسل سیریز شروع کړې ده په ډیټا ټایپ کې روان یو. په ډیټا ټایپ کې موږ بل یو امپورټنټ کمانډ دی کنورټ ټیکسټ ټو کالم. داسې پریکټیکل خو داسې یوزز نشته، خو که چېرته تاسو مطلب یو ځای ته لاړ شئ څوک درنه ټیسټ لري، زه 100% شور یم چې په دې ټیکسټ ټو کالم کې به تاسو نه کوېسچن کېږي. د دې دپاره تاسو ځان مکمل په دې باندې فل کمانډ حاصل کړئ. ډېر زیات اسان دی جي. زه راځم ما مایکروسافټ ایکسل کولاو کړو جي. موږ ما په سیم کالم کې ما سپوز کې سټوډنټ نیم ولیکو داسې او سپیس مې ورکړو دې کې ما د دوی فادر نیم ولیکو او دلته ما سپوز کې د دې سټوډنټ اردو پیپر ولیکلی څه یم چېرته د اردو پیپر کې دومره نمبر دي. میتھس مې ولیکو داسې، فزیکس مې ولیکو صحیح ده، کیمسټري مې ولیکله او دلته راځم جینکس پسې سپوز زه بای ولیکم او بیا مې ولیکل اپ 10 مارکس او بیا مې ولیکل ټوټل مارکس. منځ کې مې دله صرف سپیس ورکړه. څه مې ورکړل؟ سپیس مې ورکړه. زه ګوره دا ما په دې سنګل سیل کې په دې سیل کې ما دا ټوله کیسه ولیکه. ګوره زه که په دې سیل کې کلیک وکړم نو فارمولا بار کې ما څه شی هم نشته دی. زه ګوره که دلته کلیک وکړم که نه یعنې دلته راشم ګوره په دلته چې کلیک وکړم فارمولا بار کې دا کیسه راشي. خو که زه دې ځای کې کلیک وکړم ما څه په دې ځای کې څه هم نشته. یعنې که دلته ما ایم ولیکله نو نور کیو مې ولیکه نوره کیسه ټوله ختم. اټ مین چې دا صرف په دې سنګل سیل کې ما څه دا راځي. دا نه څوک تپوس وکړي چې یاره دا به اوس مونږ څنګه د دې سنګل سیل نه به د کالم ته به یې کنورټ کړو. دا به څنګه مونږ د کالم ته کنورټ کړو. یعنې زه یم چېرې دا نیم د دې کې راشي، فادر نیم د پسې بیا راشي، بیا پسې اردو راشي، بیا پسې داسې فزیکس او داسې پسې ورځه. تاسو به دلته کلیک وکړئ چې ډیټا ټایپ ته به راشئ، ټیکسټ ټو کالم ته به راشئ او دې ځای نه ګوره دا به فکس دا به دغه شانتې پرېږدي او دا به نیکسټ کړي او ګوره اټومیټیکلي دا سپریشن دا سپریټر پکې راغلی دا لاین صحیح ده. دا به نیکسټ کړي او دا به اټومیټیکلي فینش به کړي. چې دې څنګه فینش کړي څه به وشي اټومیټیکلي چې کم دی چې څنګه په کار وو هماغه شانتې موږ لا کال مطلب ټیکس چې کم دی هغه کالم ټرانسفر کړو. اوس ګورې اوس پکې یو نوې خبره پکې موږ لږ فردر ایډیشن پکې کوو. زه که راشم او تاله سپوز کې د دې سپیس په ځای نه دی یعنې دلته دا سپیس لرې کوم یعنې دلته سپیس نه سپیس نه کام یې درکړي سی درکړي یعنې دې ځای نه ګوره زه دا سپیس ختم تک ما کاما واچوم. سپیس مې ختم او کاما ګوره دا کاما اوس ګوره تاسو نه سپوز کې اوس دا شي ټیکس یې دله یو انټرویو کې درکړی یو ټیسټ کې او تاسو دا وایي اوس خو پکې سپیس نشته اوس پکې کاما ده چې دا موږ کالم ته یې کنورټ کړه. ته به ګوره سیم همدغه طریقه ده. دلته به کلیک کړو کالم ته به راشي اټومیټیکلي دې کې چې کوم سپریټر تا ورکړی بس اټومیټیکلي دوی ریکګنایز کړي. دا به د دې ځای نه نیکسټ کړي. دې کې دا ډیلیمیټر راغلی که چېرته تاله په یعنې کوم انټرویو کې یو ټیسټ کې دې ځای کې د کامې په ځای چېرته مطلب سیمیکالن و هغې کې ټیب والو نو ته به دې ځای نه ټیب به آن کړي. که سیمیکالن و سیمیکالن به آن کړي، که کامه و نو کامه به آن کړي. اوس ګوره چې کامه زه څنګه آن کړم دلته اټومیټیکلي سپریشن وشي. ګوره کامه ما آن کړه سپریشن وشو. ته وایه که نه چېرته هغې کې دي مطلب ما په دې سپریټر کې ایکول راکړی وي ایکول ساین نو بیا به زه څه کوم بیا په دې ادر کې کلیک وکړو دې ځای کې به ایکول ټایپ به څه به ټایپ ایکول به ټایپ کړي چې ادر کې څه هم راتلو. نو اوس ګوره ما څه نه سپیس دی نه ادر دی ما څه سنګل صرف کامه ده نو دا کامه آن دی به دا به دې ځای نه نیکسټ کوي او فینش به نو اټومیټیکلي څه به وشي چې کوم ټیکس مونږ څه و هغه د سنګل سیل نه څه شو هغه کالم ته کنورټ شو، کالم ته شفټ ټرانسفر شو. او دلته نیم ولیکه فادر نیم ولیکه اردو د سره راځي. مزید داسې ویډیو لپاره زموږ چینل فالو کړئ. تھینک یو سو مچ. والسلام.